تازه خبر راغلی دی چې خاوند خپله ښځه د دویم واده لپاره ډېره بېدردۍ سره قتل کړه. خاوند دغه لالچ ولې وکړو؟ د خاوند ډېرې تورې خبرې راښکاره شوې دي. چېرې تاسو د هغه خبرو نه ځان خبرول غواړئ که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړی، خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، د تلې نشان ورڅخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو، یو خاوند راپاڅېدلی دی او خپله ښځه یې ډېره بېدردۍ سره قتل کړې ده، هغه هم د دویم واده لپاره. کله چې ښځې او د خاوند په منځ کې جګړه وشي نو بیا هغوی هېڅکله هم نه روغېږي. همدغرنګې دا واقعه هم دغرنګې رامخې ته شوې ده چې یو خاوند خپلې ښځې سره وران شوی و چې زه به دویم واده کوم، خو ښځې ورسره نه منله، د ځان د پاسه به نه شمه منلې. همدغرنګې خاوند د ښځې ونه منله او ښځې د خاوند ونه منله او خاوند لا ډېره زیاته غوسه ورغله او راپاڅېدو او خپله ښځه یې په چاړه باندې حلاله کړه. دوستانو، چې کله یې خپله ښځه حلاله کړه بیا د هغې نه بعد خاوند په ځای باندې نه وتښتېدو. خو چې کله وشو نو د جینۍ مور او پلار راغلل. د جینۍ مور او پلار پولیس کې راپورټ وکړو چې زما زوم چا تښتولی دی او زما لور یې ډېره بېدردۍ سره حلاله کړې ده. همدغرنګې داسې واقعه رامخې ته شوې وه. دې کې وخت تېرېدو چې کله پولیسو د هغې خاوند ګرفتار کړو نو خاوند ته یې ویلې چې ته چلته تللی وې. خاوند ورته د ځانه بانې سالې کړې چې زه خپل ملګري کره تللی وم او ما ته هېڅکله څه داسې پته چې زما ښځه به څوک بېدردۍ سره قتل کوي. هم پولیس په دغه یو پوینټ کې ونیوو چې خواښې دې یو شانتي راپورټ کړی و او ته بل شانتي خبره کوې. هم په دغه پوینټ کې چې دوی کله ګیل شو نو خاوند یې ومنله چې او ما خپله ښځه ډېره بېدردۍ سره قتل کړې ده. بیا یې خاوند ډېر په ژړا شو او وایي زما نه غلطي شوې ده، ما معاف کړئ، زه بیا داسې غلطي نه کوم. دوستانو، دا به زموږ نننۍ ویډیو. که زموږ دا ویډیو هم خوښه شوې وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، د تلې نشان ورڅخه مخه ووهئ، زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي.